اس اسماعیل بدکم زین پیدا شي پلار ورته راغی د لاسه ونیو چې بچیا ما ته خدای ویلی دي چې دا زوی دی حلال کا ایمان دې ته وي تاو ما کې بچ ایمان تاو ما کې بچ ستاو زما دا ایمان کدا اختر پورز دې د قربانې سرمن راکا خو قربانی دې قبول شو کدی را نکړه کافر شوی ستاو زما دا ایمان دې د اختر پورز قربانې سرمنی بابا جمعه نه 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 دې مولا له مو نه ولی جمعه ته تلم دا د سماتی لوټه راته نه وراغست ما وړه دې مولا ستا دا ایمان دې زما دا ایمان ته پوښښ خبر د 10 روپو ګډوره سرمن په دغه ورځ دی مولا د لدا د سماتی لوټه نه وراغست نه سرمن ولا نه واوري سرمنه د قربانه عام طور امامان چې دي دا غریبان دي بل بچدار دي او خوار بل ذریعہ نشته دغه سرمن او سرسایو تستاسو په جمعاتونو کې ناست ټیک به سرمن خپل امامانو لور کوي چا چې قصاب لا د ساروی علالولو په اجرت کې سرمن ورکړه حرام او ناروا یو مرتکب د حرام ها کوم امامان چې مالدار دي غوړ دي او سارب دي اغیله به قطعا نه ورکه ما په خبرو پوهیږي کوم چې خوار او بال بچدار دي ټیک به اغیله کاغه امامان او مالدار په زور غواړي اسی او 10 روپے د اختر میله لپاره ورکړي چې دیم په لګ چکرې وਹੀ او سرمن بنور او نه پیکی چې کوم خوار او بال بچدار دی اغیله به ارزاو چې اسماعیل با کم زینا پیدا شي او ابراهیم با کم زینا پیدا شي قال یا بت افعل ما تؤمر اے پلارا اللہ چې درته سویلی دی نو زر کوا او به وای داسې څوک بو قال یا بت افعل ما تؤمر پلارا خدای چې درته سویلی ډیر زر کوا وقت ملګوا بچیا تب څکه چې زه تعالی لو وزا ستجدنی ان شاء الله من الصابرین اے پلار زر دے چې بیا به مو مال را چې ته مې حلاله او زبستاد چړې لاندې صبر کوما ته مې حلاله زبت سره څوک بو کی مور لرا لګرته خزستاد زوی قربانی خدای غوخته مور په سجده پریوته چې الحمدلله چرته ز غریبا او چرته زما د زوی قربانی غوختل یا الله په ما دې تمره مهرباني وکړه چې زما زوی دې د قربانۍ د پاره وغوښت الا پاکي جامې ورواغوندان سر ورته غوړ کا سترګې ورته تورې کا د لوی اختر نور مهندې لګیا دي زامن سنبالي د میلو د خوشالو د پاره د اسماعیل مور لګیا د زوی سنبالي د حلالولو د پاره تو بکی څو لاس نه ونی و پړو چاړې ولا لاس کې ورکړه چې وسړی خپې می ورته وتړه سينه چلته وي او ته په ولګي بیا د بي بوشنو خدای به قرباني قبول نک منا تروان منا مذبح ته ورسید دواړه ودرې قران وسګوري فلما اسلما وتله للجبين
فلما اسلما ار کله چې دا پلار او زوی دواړه د خدای حکم ته گردن نهاد اسلما پلار او زوی دواړو د الله حکم ته گردن کې دا ډېر ګران کار بیا لاس په ولا تړا وتله للجبین راوای چولو پسینه ورته ګوډه کې خواسترګې تړلې او په مرای ورته چاړه کې څوک بو بسم الله الله اکبر مرای نه غسی الله اکبر الله اکبر نه غسی وچړې خدای نه بده په جهنم کې غواړم دسترګو پراب کې ګډوره راضی او د ابراهيم پخپو کې سملی و علالي ابراهيم شپاره سنه دا یقین راغی چې زوی می حلال خرار شو دی وینو چې سترګې پرانیستي ګوري لاندې ګډوره حلال کړه پروت اسماعیل ولاړ دی دا ولي او د خدای د شفقتانه انداز تا ګوري الله فرمایي چې دې په غصه شو چې دا زوی مې ولې بد شو ما خو دې حلالولو کنه نو الله فرمایي وناديناه يا ابراهيم الله ما आवाज وکړو ابراهيم عليه السلام تا چو ابراهيم غصه کېږه ما قد صدقت الرؤيا تا خپل خوب رښتینه ما چې درته سویلیو ته په خپل مقصد کې کامیاب شې امتحانو کامیاب شې تاسو خیال راغی نو زما عزیزانو اوس به مونږ ابراهیم علیه السلام کوم ځای نه پیدا کوو اسماعیل علیه السلام به کوم ځای نه پیدا کوو بی بی هاجره به هغه صابره او پاکه مسلمانه هغه کوم ځای نه پیدا د دې وجنه نیتونه خالص نیتونه صفا کړئ